د ماشومان لپاره د فرانسې طبي انسټیټیوټ د متخصصو ډاکټرانو د روزل لپاره د پروګرامونو یو لړۍ پیل کړی چې د دې روختون د مسولینو په وینا ترڅو د متخصصو ډاکټرانو د نشټون تشه ډک کړي. ډاکټر قیس صدیقی په دغه روختون کې د ماشومان متخصص ډاکټر دی. څلور کالې په همدې روختون کې د تخصص پروګرام لوستی دی. تازه د تخصص له پروګرام فارغ شو. وای دا چې طب په نړۍ کې وده کړې ده، نو دا تخصص پروګرام هم بسنه نه کوي او د ځانګړي څانګې لپاره باید له هم لوړې زده کړې وشي. افغانستان نفوس په حساب کې وګورو موږ او تاسو ډیر کم متخصصین لرو، ځکه چې زموږ د تخصص پروګرام ډیر ځان سره شروع شو او بر علاوه د دې زموږ خصوصا اطرافو کې یعنی نور ولایاتو کې حتی د معالج ډاکټر کم بوده د متخصص خلاصه کې. دغه روغتون تازه د ډاکټر قیس صدیقی په شمول شپږ متخصص ډاکټران له څلور کال روزنې وروسته فارغ کړل. د فراغت لپاره یې ځانګړي مراسم نیول شوي وو. د دې روغتون د تخصص د پوره کولو پروګرام په 2012 میلادي کال کې پیل شوی. په انستیزیولوژي، زړه، اورتوپیدی، پاتالوژي او رادیولوژي په برخو کې متخصص ډاکټران روزي. دا شپږ متخصص ډاکټرانی په لومړي ځل فارغ کړل، خو تر 2000 میلادي کال پورې په پام کې ده چې نږدې سل متخصص ډاکټران په کابل او د آغا خان په طبي کالج د پاکستان په کراچۍ کې وروزي. راتلونکي کال به دا وخت موږ د 15 نورو متخصص ډاکټرانو د فراغت مراسم ولمنځو. زه خوښ یم چې وایم د دوه 15 ډاکټرانو نه دوه به پکې میرمنې وي، یوه د بدخشان او بله د کابل. د امیر روغتیا وزیر په افغانستان کې د متخصصو ډاکټرانو د کموالي د تشي د ډکولو لپاره داسې پروګرامونه مهم او اړین وګڼل. د متخصصو ډاکټرانو روزل په افغانستان کې د متخصصو ډاکټرانو لپاره سخته اړتیا پوره کولای شي. د روغتیا نړیوال سازمان د صحیح شمیرو له مخې په افغانستان کې هرو لسو زرو وګړو ته ایله و ډاکټران، نرس او قابلیت شتون لري. په داسې حال کې چې همدغو لسو زرو وګړو ته د درویشتو ډاکټرانو، نرسانو او قابلیتو اړتیا ده. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.